یو رو سوال کړی دی چې په دې کې څه حکمت دی چې امام د مانځه نه بعد مخ را ګرځي مقتدیانو ته، او آیا دا خبره صحیح ده؟ وایي موږ اورېدلې دا خبره چې د امام مخ را ګرځول د دې دا مطلب دی چې اجازه یې ورکو که څوک د جومات نه وځي نو وتی شي. الجواب بالله التوفیق په صحیح بخاری کې دا روایت ده د سمور بن جندب رضی الله عنه، او باغی کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم منذ کو كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا صلى صلاه كان يجب الرسول صلى الله عليه وسلم اقبل علينا بوجهه ده مخبه من تروالو. بس هي مسلم كم ده روايه ده براء رضي الله عنه شي كنا اذا صلينا خلف النبي صلى الله عليه وسلم ومن جب الرسول صلى الله عليه وسلم نزم بدا خو خو شي خي طرف تكينو زكي الرسول صلى الله عليه وسلم بدا طرف را گرزيدو مخبه راړو نو چی منگی وینو دین دا واضح شو چې امام به مخ راړي، او دغه طریقه به کې نشتی دا مرور غونت کې کیناسته نه مخ راړول دي او نه مخ دیوال ته دي کو گستر ته کینه او کو خی طرف ته کینه نه مخ براړي اقبل علینا من ته مخ راوالو به وجه په مخ ټولو ته راوالو. اولنی خبره خدا ده در رسول سمده طریقه چې سلام به وګرځو محراب کې دی سلام به وګرځو نو مخ به دیوال ته استغفر الله به درې پیری وي، یا کوم علما چې وي چې مخ کې دی الله اکبر الله اکبر به وي، بیا به درې پیری استغفر الله بیا به وي اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. دا به وي د دینه بعد به مخ را ګرځو هم دومره ټیم باغ نه سو او مخ به دیوالته او مخ به قبلیته به به مخ را وکرسه. بیا راځو دې مسلې له چې دي کې څه حکمت نو مخکې دا خبره ساتي چې رسول سلام ګوره خی طرف ته مرا ګرځېدلې او ګس طرف ته هم را ګرځېدلې، نو په دې کې اختلاف جوړول نه دي پکار که امام په خی طرف را وګرځېد او که امام په ګس طرف را وګرځېد دا ټول جایز دي. امام ابن حجر رحمه الله نور علماء په دې کې ډېر حکمتونه ذکر کړي، یو حکمت دا دی وی د دې لپاره به د مخ را ګرځي که چاته څه مسله وي نو چې ته پوښتې وکړي. مقتدیان دي مونځ کې دې غلطي وشوه بله څه مسله ده نو چې د دې امام نه ته پوښتې وکړي. دویم حکمت به کې وي دا دی تعریف الداخلي بأن الصلاة انقضت بأن الصلاة انقضت کسوک جماعت تر نوزی نی چاگتا پتا ہو لگی چی موز ختم شئے. باس بکلا دا حکمت ذکر کئی چی دا امام چی دی مقتدیانو نمخ کی ولال لینو دا غوی نو غور ہے سدی غور ہے نو چی کل موز ختم کو سلام وگرزو نو اس ورطوی مخ روالا و اغور والا دی اس ختم شو وستر دوی نمخ کنه وست دوی سر یو شانش والله عالم. بعض علماء دا حکمت بکیم ذکر که خدا ولنی حکمتو نسی دی واضح دی والله عالم.